دا غینه بعد زه بیرته لږ ریورس راځم د کوېسچن نمبر 5 طرف ته ځم چې کوېسچن نمبر 5 موږ کلیئر کړو. دا غینه بعد بیا لاست کوېسچن طرف ته ځم. سیده کوېسچن نمبر 5 زموږ سره دی هاو ټو ټیک input from the user. مطلب په کوېسچن نمبر 5 کې موږ یو پروګرام لیکو. هغه پروګرام به داسې چې موږ به د یوزر نه انپوټ څنګه اخلو پرنټ ټایم وینډو کې. نو ګایز تاسو سمپل دا پروګرام موږ لیکو. دلته به زه هغه بیسک سټرکچر ولیکم هیش. دا غینه بعد انکلود به ولګوم. صحیح شو. بیا به انګل بریکټ سټارټ کم. انګل بریکټ سټارټ اس ټي ډي آی او بیا به ولیکم ډاټ ایچ. دا غینه بعد به انګل بریکټ څه کم اب کلوز کم. دلته به ولیکم انټر مین parenthesis open close curly brackets open close. صحیح شو. دلته بلاس کې تاسو ولیکئ ریټرن 0 ریټرن 0 به ولګوئ لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټ. دلته به موږ څه وکړو؟ دلته موږ څه کوو؟ دلته ګایز موږ به د یوزر نه انپوټ څنګه اخلو. صحیح ده ګایز. نو بل سپوز ما دلته یو ویریبل ډیکلیئر کو a. صحیح شو. نو دا a زه اوس غواړم چې په رن ټایم وینډو کې ماته وایي چې یاره انټر د ویلیو اف a او په رن ټایم وینډو کې زه څه وکړم د a ویلیو ورکړم. صحیح شو. د a ویلیو په a کې ویلیو سره سټور کړم. صحیح ده ګایز. موږ دلته سمپل موږ دا کوېسچن چې کوم زموږ سره دی هغه دې لپاره دی چې کوېسچن نمبر 5 زموږ سره څه و هغه دا دی هاو ټو ټیک انپوټ فرام د یوزر نه به انپوټ څنګه اخلي. نو دلته زه دې له ورکوم سمپلی چې کوېسچن 5 انسر. ټیک ده اس ډبلیو ای آر او دلته به ډبل لاین کمنټس دې له ورکم سنگل لاین کمنټس به ورکم. دا نه بعد موږ څه وکړو موږ سمپل یو ویریبل ډیکلیئر کو چې هغې له موږ a نوم ورکړو. اوس څه کوو دا په دې a ویریبل کې موږ څه کوو په دې کې موږ ویلیو سټور کوو خو دا ویلیو د یوزر موږ انپوټ اخلو. نو تاسو بل طریقې چې سکین اف بل ته ولګئ سکین اف به ولګئ. د سکین اف زموږ سره څه دی دا یو کیورډ دی. دا غینه بعد به پیرنتیسز اوپن کلوز کوي ډبل کوټس به اوپن کلوز کوي. خو ګایز دلته موږ څه کوو دلته موږ لاول داسې کار کوو د دې a لپاره یو لاین پرنټ کوو چې انټر د ویلیو اف a. نو زه به دلته ولیکم چې پرنټ اف سمپل هغه طریقه ده کوم چې موږ وختي زده کړله. د هغې نه بعد به پرنټ اف به ولګوئ پیرنتیسز اوپن کلوز ډبل کوټس اوپن کلوز. دلته به ولیکو چې انټر د ویلیو اف a. صحیح شو. د هغې نه بعد سټیټمنټ ټرمینیټر لاندې به راکوو شو سکین اف کې به اوس موږ څه کوو یوزر نه انپوټ واخلو. دلته به ولیکو چې پرسنټیج ډي. د هغې نه بعد به رایټ موو کو کاما به ولګو او موږ د چا ویلیو په چا کې ویلیو سټور کوو د چا ویلیو د یوزر نه انپوټ واخلو د a اخلو. دلته به ولیکو چې M% a. صحیح شو. لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر. اوس دا پروګرام سمپل کمپایل کوو او رنم کو. نو موږ ته ګایز وایي چې انټر د ویلیو اف a. دا لاین د چا په ذریعه باندې پرنټ شو د پرنټ اف پیرنتیسز اوپن کلوز او ډبل کوټس اوپن کلوز لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټر د ډبل کوټس په منځ کې چې موږ څه لیکو او زموږ سره څه کېږي پرنټ کېږي. نو ګایز دا لاین زموږ سره انټر د ویلیو اف a دا چا په ذریعه دا زموږ سره د دې سنټیکس په ذریعه باندې صرف د انټر د ویلیو اف a نه علاوه چې دا کوم سنټیکس دی د دې په ذریعه زموږ سره دا لاین پرنټ شو. ټیک ده. او ګایز یاد ساتئ چې دلته اوس موږ ته وایي چې انټر د ویلیو اف a ځکه د a دا ویلیو انټر کوم دا د چا په ذریعه انټر کوم. یاد ساتئ سکین اف لګولی دی موږ سکین اف زموږ سره یو کیورډ دی چې کله موږ د یوزر نه انپوټ اخلو. د هغې نه بعد موږ پیرنتیسز اوپن کلوز کړي ډبل کوټس اوپن کلوز کړي. خو په ډبل کوټس منځ کې موږ پرسنټیج ډي لګولی دی. پرسنټیج ډي څه مطلب دی ګایز یاد ساتئ چې د پرسنټیج ډي مطلب دا دی دا زموږ سره دا شو کوي چې یوزر دلته کله د a ویلیو څه کوي په a کې سټور کوي په a کې د a ویلیو سټور کوي. نو هغه به زموږ سره کوم ټایپ هغه به زموږ سره انټیجر ټایپ وي. صحیح ده ګایز. چې کله موږ ګایز دلته موږ ویریبل چې کوم ډیکلیئر کړی هغه زموږ سره انټیجر ټایپ دی. مطلب داسې ویریبل موږ ډیکلیئر کړی چې په هغې کې موږ انټیجر ویلیو سره سټور کولی شو. نو ګایز یاد ساتئ چې کله زه د یوزر نه دا د a ویلیو انپوټ اخلم نو زه به څه کوم دلته به په ډبل کوټس کې پرسنټیج ډي لیکم. هغه ځکه لګوم چې زموږ سره دلته یوزر کله د a ویلیو په a کې سټور کوي نو هغه به کوم ټایپ وي هغه به انټیجر ټایپ. که چېرته موږ دا ډیکلیریشن دلته موږ فلوټ ټایپ وکړو فلوټ که چېرته موږ ډیکلیریشن فلوټ ټایپ وکړو نو ګایز یاد ساتئ چې دلته بیا تاسو پرسنټیج اف لګوئ. صحیح شوه. دلته بیا څه وکړئ پرسنټیج اف لګوئ. صحیح شوه. او که چېرته موږ دا ډیکلیریشن کیر ټایپ وکړو کیر نو د هغې نه بعد به تاسو څه کوئ دلته به تاسو بیا دا ټایپ سی لیکئ. صحیح شوه. ټیک شو ګایز. اچھا نو اوس څه کوو موږ دلته اوس انټیجر ټایپ ویریبل a ډیکلیئر کړی بیرته خپل پروګرام طرف ته راځو. ټیک ده. نو دلته به زه اوس کوم پرسنټیج ډي به ځکه لګوم چې زموږ سره کله موږ انټیجر ټایپ ویریبل لیکل د هغې لپاره موږ پرسنټیج ډي لګو. او ګایز یاد ساتئ چې دا موږ بیا
د ډبل کوټس کلوز کړي دي او رائټ ساید باندې منګه کاما لګولي او M% ایم اخستې. نو ګایز یاد ساتئ چې دلته په دې رن ټایم وینډو کې تاسو لیدای شئ چې M% ای زموږ سره څه کوي چې کله زه په A کې ویلیو سټور کوم نو د سټورینګ دپاره څه کوم زه M% لګوم چې لکه څنګه سمپل ما 12 سټور کړو دا 12 ما څنګه سټور کړو دا موږ د M% په ذریعہ باندې په A کې 12 سټور کړو صحیح شو د M% د دې کریکټر په ذریعہ باندې منګه A څه کو په A کې منګه 12 سټور کړو سمپل تاسو بداشاني یوزر نه انپوټ اخلي ټیک ده گایز. اچھا نو گایز مونږ دلته دا زده کړو چې هاو ټو ټیک انپوټ فرام د یوزر. اوس د دې نه بعد ډایرکټ یو ایگزامپل کو دلته زه ډبل لاین کمنټس ورکوم سلیش دا غینه بعد اسټریکس دلته اسټریکس او سلیش ټیک ده گایز. اوس خپل لاست کوېسچن طرف ته ځو چې هغه زموږ سره دی رایټ پروګرام ان ویچ وی کین ډو ملټیپلیکیشن اپ ټو نمبرز ټیکینګ ویلیو فرام یوزر. خو تاسو یې څه وکړئ د یوزر نه ویلیو واخلئ. ګایز موږ ته څه وایي چې تاسو یو پروګرام ولیکئ چې په کوم کې موږ د 2 نمبر ملټیپلیکیشن کوو خو تاسو دا ویلیوز چې کوم اخلئ دا د یوزر نه انپوټ واخلئ ټیکینګ ویلیو فرام د یوزر ټیک ده ګایز. اچھا نو اوس څه کوو سمپل دا پروګرام لیکو ډایرکټلی لاندې ځو دلته سمپل لیکم کوېسچن نمبر 6 آنسر کوېسچن نمبر 7 آنسر ټیک ده ګایز. دلته لیکم چې کوېسچن 7 آنسر ٹھیک ده دې سنگل لاین کمنټ ورکوم دا غینه بعد څه کوم کوېسچن نمبر 7 آنسر لیکو نو موږ به څه وکړو هغه بیسک چې کوم سټرکچر دی هغه به ولیکو چې هیش انکلود دا غینه بعد به ولیکو چې انګل بریکټ سٹارټ STDIO او ډاټ H انګل بریکټس کلوز دا به ولیکو چې انټ مین او دا غینه بعد بلته پیرنتیسس اوپن کلوز کو او کرلی بریکټس به اوپن کلوز کو انټر باندې به کلیک لاندې به راشو دلته به ولیکو ریټرن چې کله تاسو پروګرام کې نیکسټ لاین ته موو کېږي نو سب انټر به کلیک کوئ ټیک ده. دلته به زه ولیکم چې ریټرن 0 لاست سټیټمنټ ټرمینیټر ټیک شو ګایز. اچھا دلته اوس موږ څه کوو موږ یو پروګرام لیکو چې په کوم کې موږ د یوزر نه څه کوو انپوټ اخلو ټیک ده. نو دلته به زه یو کمنټ سمپل ورکم زه به دا چې زموږ سره دلته کوم کوېسچن دی دا به زه کاپي پیسټ کړم داسې به د ټچ پیډ په لیفټ سایډ باندې به لیفټ سایډ بټن باندې به کلیک کړم او رائټ سایډ چې کوم هینډ هغه به په دې ټچ پیډ باندې رائټ سایډ ته کوم سایډ ته چې موږ دا سلیکټ کول غواړو ټیک ده. سمپل تاسو سلیکټ کولی شئ داسې دا موږ څه وکړو دا به دې نه موږ کافي کړو دا موږ کافي کړو او لاندې به څه وکړو دلته به پیسټ کړو دا ما پیسټ کړو. نو ګایز یاد ساتئ چې زه به دلته دا کټ کړم دا زموږ سره سنګل لاین کمنټ شو دا سنګل لاین کمنټ زموږ سره دا شو چې رائټ پروګرام ان ویچ وی کین ډو ملټیپلیکیشن اپ ټو نمبر ټیکینګ ویلیو فرام د یوزر. نو دې نه سمپل به بل کستم پته لګي موږ ته پته لګي چې یار دا پروګرام صحیح باور ټیک ده. اچھا دا غینه بعد موږ سمپلی څه کوو انټیجر ټایپ یو ویریبل څه کوو 2-3 ویریبل څه کوو ډیکلیئر کوو نو کاما B کاما C لاست سټیټمنټ ټرمینیټر. دلته اوس څه کوم د A او د A ویلیو د یوزر نه انپوټ اخلم څنګه باخلم یو لاین به پرنټ کوم سمپلی پرنټ F دا غینه بعد څه وکم پیرنتیسس به اوپن کلوز کوم دلته به ولیکم چې انټر د ویلیو اف A ټیک شو دا لاین به زموږ سره پرنټ ټایم وینډو کې شي پرنټ شي صحیح شو. بیا بلته د A ویلیو به د یوزر نه انپوټ واخلم زه به چې سکین F دا غینه بعد پیرنتیس اوپن کلوز کرلی بریکټس اوپن کلوز دلته به تاسو ولیکئ زموږ سره موږ چې کوم ډیکلیریشن کې انټیجر ټایپ دلته به تاسو پرسنټیج ډي ولګئ رائټ به موو کوئ کاما به ولګئ د چا ویلیو د یوزر نه انپوټ اخلو د A ویلیو صحیح ده. نو دلته به زه ولیکم چې M% A لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر دغسې به تاسو څه وکئ داسې به تاسو د B ویلیو د یوزر نه انپوټ واخلئ لاول به یو لاین پرنټ کړئ د B په باره کې چې انټر د ویلیو اف B پرنټ ټایپ به ولګوئ دا غینه بعد پیرنتیس اوپن کلوز ډبل کوټس اوپن کلوز دلته ولیکئ چې انټر the value enter the value of B ٹھیک ده. دلته به څه وکئ سمپل به رائټ به موو کوئ دلته به ډبل کوټس څه کوئ دلته به پیرنتیس څه کوئ هغه به مطلب دا ډبل کوټس به کلوز کوئ پیرنتیس به کلوز کوئ سټیټمنټ ټرمینیټر به ولګئ د هغې نه بعد به د B ویلیو د یوزر نه انپوټ واخلو صحیح ده. سکین F د هغې نه بعد پیرنتیسز اوپن کلوز او موږ سره ډبل کوټس اوپن کلوز دلته به تاسو وکړئ موږ سره چې کوم B موږ کوم ویریبل ډیکلیئر هغه انټیجر ټایپ دی دلته به تاسو انټیجر ټایپ دپاره موږ څه لګوو پرسنټیج D لګوو
राइट به موو کوو کامه به ولګوو د چا ویلیو د یوزر نه انپوټ اخلو د بي نو داسې به دلته سیم کې امپرسنټ بي رایټ به موو کوي دلته به ولګوئ سټیټمنټ ټرمینیټر د دې نه بعد موږ یو سمپل لاجیک یوز کوو چې هغه لاجیک ګایز جیسه دلته موږ درې ویریبل ډیکلیئر کړي د دوه ویریوم د یوزر نه انپوټ واغستی او د یو ویریبل موږ ډیکلیئر کړی چې پای کې موږ نه د یوزر نه انپوټ اخستې نه پکې ویلیو سټور کړي پای کې موږ څه سټور کوو پای کې موږ چې کله ا د بي ضرب شي او کوم انسر شي هغه موږ په سی کې سټور کوو سیده دلته به وایو چې سی equal to a into b ٹھیک ده a into b لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټ مطلب دا دی چې کله د a کې زموږ سره کوم ویلیو ده هغه د b سره ضرب شي د b د ویلیو سره ضرب شي نو چې کوم انسر راځي نو هغه به موږ چا کې سټور کوو په c کې سټور کوو ابه موږ سمپل څه کوو سمپل د c دا چې کوم مطلب دا دی د c چې کوم ویلیو راځي هغه موږ پرنټ کول غواړو چې پرنټ ټایم وینډو کې هغه موږ ته شو شي پرنټ f هغه نه بعد پیرنتیس اوپن کلوز ډبل کوټس اوپن کلوز دلته موږ پرسنټیج ډي ولګو ځکه چې د سی چې کوم په سی کې چې کوم ویلیو سټور کېږي د سی چې کوم ویلیو راځي زموږ سره د ا او د بي د ضرب نه هغه به زموږ سره انټیجر ټایپ سي ده دلته موږ ځکه پرسنټیج لرو دلته موږ لګو چې سمپل څه ورکو سی به ولګو دلته به اوس امپرسنټ نه لګو سي ده په دې سچویشن کې به امپرسنټ نه لګو دلته چې موږ دلته موږ څه کوو د سی صرف ویلیو څه کوو هغه پرنټ کول غواړو نو اوس څه کوو سټیټمنټ ټرمینیټر موږ لګو دا غینه بعد اوس دا پروګرام څه کوو سمپل کمپایل او رن کوو نو موږ ته وی ګایز انټر د ویلیو اب سپوز سٹارټ کې لګ کامن اخلم 10 ما واغستو بیا و انټر د ویلیو اپ بي 20 مې واغستو نو زموږ سره انسر 200 راغی موږ سره د a او د b ملټیپلیکیشن سره راغی هغه 200 راغی که زه لږ نور سمپل واخلم نو تاسو به یقین راشي چې وی تھرو پروګرامینګ وی کین ډو ویری مچ کمپلیکس پروسیس اوکې دلته زه لیکم چې 2 او دلته 3 لیکم نو 2 3 زموږ سره 6 راځي د سره سره تاسو چې موږ دلته کوم د سی دا ویلیو پرنټ کړي د سره تاسو یو لاین سم شي پرنټ کولای چې د multiplication of a and b is c دا تاسو لاین نمبر 6 پرنټ کولای سیده گایز دا نه بعد سمپل دلته کمپایل او رن کوم خپل پروګرام دلته موږ سوري کو 12 نه سمپل اخلم 5 into 5 موږ سره د ملټیپلیکیشن اف a and b is c هغه 25 دی سیده گایز نو دغه شان تاسو کوئی نور پروګرامونه هم شي لیکلی سیده گایز اچ په دې طریقه اوس گایز زه تاسو ته د یوسز په باره کې وایم چې هغه لږ ضروري دی د سلیش ان په باره کې تاسو ته وایم خو دلته څه کومه دې له ډبل لاین کمنټ ورکوم دلته به ولیکم اسټریکس او سلیش به ولیکم سیده گایز زموږ چې کوم نړۍ ټاپکس دی هغه تقریبا کور شو یو ټاپک په باره کې زه تاسو ته لږ وایم دلته به ولیکو چې هیش انکلوډ د هغې نه بعد به څه وکړم انګل برکس سٹارٹ کم اس टी डी आई ओ به ورکوم بیا به لاست کې څه وکړم ډاټ ایچ انګل برکس به کلوز کړم هلته به ولیکم چې انټ مین پیرنتیسز اوپن کلوز کرلی بریکټس اوپن کلوز دلته به لاست کې ولیکم ریټرن 0 ٹھیک ده گایز دا سټیټمنټ ټرمینیټر نو زه دلته تاسو ته د سلیش ان په باره کې بیک سلیش ان په باره کې لږ وایم نو دلته به زه څه وکړم انټ یو ویریبل ډیکلیئر کړم به او بیا به څه وکړم دا به د یوزر نه انپوټ واخلم ټیک ده یوزر نه انپوټ نه سمپل داسې کوو ویریبل هم نه ډیکلیئر کوو یو لاین پرنټ کوو سیده پرنټ اف د هغې نه بعد د پیرنتیسز اوپن کلوز ډبل کوټس اوپن کلوز سپوز موږ دلته څه وکړو موږ دلته دوه میسیجونه پرنټ کول غواړو لکه مطلب my name is Muhib د هغې نه بعد زه پرنټ کول غواړم Muhib زه پرنټ کول غواړم چې I am a computer student I am a programmer ٹھیک ده computer student سیده گایز دا شان تاسو څه کوئ که تاسو غواړئ چې په یو فرنټ اف سره دوه لاینونه پرنټ کړئ نو څنګه به پرنټ کوئ داسې به پرنټ کوئ سمپل کمپایل رن کړئ گایز تاسو چې my name is Muhib او د هغې نه بعد I am a computer student اوس تاسو غواړئ چې زموږ سره څه وشي my name is Muhib دا په یو لاین کې پرنټ شي I am a computer student دا په بل لاین کې پرنټ شي نو څنګه به کوئ تاسو به دلته سمپل څه وکئ د
دیز کې به ولګئ /n هم ولګاو صحیح شو نو تاسو به څه وشي دا به په بیل لاین کې دا سنټنسز راشي نو تاسو لیدلی شئ guys my name is Muhib I am a computer student no, I hope people that you understand about /n صحیح شو نو guys دلته /n په امپورټنس تاسو پوه شئ چې کله موږ غواړو چې موږ سره دی څه وشي فرض کړه موږ دا دلته my name is Muhib دا یو سنټنس دی I am a computer student دا بل سنټنس نو زه څه که چېرته زه غواړم چې دا زموږ بیل لاین کې پرنټ شي نو څه به وکړو زه بلته /n دلته ولګوم دې مطلب دا شو چې زموږ سره به دا چې کوم سنټنس دا په یو لاین کې پرنټ شي دا بل سنټنس په بل لاین کې پرنټ شي د /n مطلب دا دی نیکسټ لاین ټیک شو نیکسټ لاین اچھا نو ګایز دا زمونږ اولې لیکچر و چپټر نمبر 1 چې په هغې کې موږ څه وکړو خپل A to Z چې کوم ټاپکس وو د چپټر نمبر 1 هغه موږ کور کړو بالکل بیسک اف سی لینګویج چې کوم دی هغه موږ کور کړو او بالکل فنډامنټل اف سی لینګویج موږ کور کړو د هغې نه بعد ستاسو چپټر نمبر 1 چې کوم هوم ورک پرابلمز دي هغه دا دي سمپل زه تاسو لږ ګایډ کوم ځکه چې بګینرز ته لږ پرابلمز راځي نو تاسو به څه کوئ اولې کوېسچن چې تاسو کوم دی هغه رایټ ا پروګرام ان ویچ یو پرنټ یور انټروډکشن guys ایسا ته سمپل بتا سو کې یو پروګرام به ولیکئ چې پای کې به تاسو خپل سمپل خپل انټروډکشن څه کوي هغه به پرنټ کوي لکه څنګه چې ما دلته دی کې ولیکو داسې به یو پروګرام ولیکئ داسې یو پرنټ په واخلئ ډبل کوټس په منځ کې بس څه وکئ یو لاین به پرنټ کوي صحیح شو guys یو لاین به پرنټ کوي چې زما نوم دا دی د هغې نه بعد به ولیکئ چې زه په څوم کلاس کې یم د هغې نه بعد به ولیکئ چې زه کمپیوټر کې یم ټیک ده اچھا نو خپل نوم به ولیکئ بیا به /n ولګئ د هغې نه بعد به ولیکئ چې زه کمپیوټر کې یم نو هغه به ولیکئ بیا به /n به بیا ولګوئ بیا به دلته څه ولیکئ بیا وایي چې ګریډ زموږ سره څوم دی نو تاسو به ولیکئ چې my grade is 10th suppose ٹھیک ده نو زموږ سره به څه وشي تاسو به دغه شان /n ورکوئ تاسو سره به دا په نیکسټ لاین کې څه کېږي پرنټ کېږي نو ګایز تاسو لیدلی شئ my name is Muhib I am a computer student my grade is 10 صحیح دا شان به یو پروګرام ولیکئ تاسو ټیک ده ګایز نیکسټ کوېسچن چې کوم څه دی رایټ ا پروګرام in which you take value 1000 from yourself or from you ګایز بل به یو پروګرام ولیکئ انټیجر ټایپ به څه وکړئ یا فلوټ ټایپ یا کیر ټایپ نه انټیجر ټایپ یا فلوټ ټایپ تاسو به یو ویریبل ډیکلیئر کړئ صحیح شو بیا به څه وکړئ هغه ویریبل به د یوزر نه انپوټ واخلئ او لاول به یو لاین پرنټ کړئ صحیح شو بیا به څه وکړئ هغه ویریبل به د یوزر نه انپوټ واخلئ نو چې کله ستاسو په رن ټایم میټو کې راشي چې انټر د ویلیو اف A نو تاسو به صرف 10000 انټر کړئ بس تاسو دا ټاسک هم کمپلیټ شي صحیح ده guys this is the 3 number question زموږ سره say write a program in which we can do addition through initialization variable value guys this is the 3 number question چې کوم دی هغه دا دی چې تاسو به یو پروګرام به ولیکئ په هغه پروګرام کې به تاسو ایډیشن وکئ خو هغه ایډیشن به څه وکئ هغه به د انیشلایزیشن په ذریعه وکئ چې کوم ویریبل تاسو اخلئ کوم ویریبل ډیکلیئر کوئ هغې ته به ویلیو انیشلایز په پروګرام کې په رن ټایم وینډو کې به د یوزر نه انپوټ نه اخلئ پروګرام کې به تاسو څه کوئ په انیشلایزیشن په ذریعه باندې څه کوئ د ایډیشن پروګرام بل پروګرام لاست کوم دی او رایټ ا پروګرام ان ویچ وی کین ډو سبټریکشن اپ ټو نمبر ټیکینګ ویلیو فرام یوزر ګایز سره یو بل پروګرام به ولیکئ چې پای کې څه کېږي موږ سبټریکشن کوو خو تاسو به دا ویلیو د یوزر نه انپوټ اخلئ ټیک ده ګایز No guys, this was our today lecture. In the next lecture, we meet again with you. So always take care of yourself and okay, bye.